استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب دا چوي نو ان شاء الله الله تعالی ګنام کمي الله تعالی مرزونه وسره لرکی زما دا تجربه شویل کم انسان چې استغفار وای دي سره مرز د موجود دا مرز دا لرکیږي استغفار سره لرکیږي د امراض د لرکولو د لپاره استغفار ضروری شیر فقر وسره الله لرکی سو سره لرکی فقر غریبتیا فقر څه ته ویل کیږي غریبتیا بارانونه الله تعالی کی کور کې الله تعالی خیر شي د ټولو نه غټه خبره دارا چې الله تعالی فقر الله د انسان نه لرکی غریبتیا الله لرکی نو فقر په دوه قسمه یو د لړ فقر دی او یو د ظاهر دړه فقر دی داري چې نیکه ترې محبت نکیږي دا سړی خلک کی ګوري خپکه کې موږ وایي مون دوج په تکلیف کوي چې ته به چې چا ګوډ لروار کړی دی یا ته نو او دړه زدام سره چې کې خو کې کړه خو ته سوچو کچې یو سړی مشکې یو پا او پا پسلګو یې کوي هغه به خوند کوي یو کو سړی مشکې او دا سکی لکه سړی چې محبوب ته ورته غاړه وزي او دا په خبره ته یې لکه شاد محمد مولا چې ته مشکې او پسلګو یې کې یا ته مشکې او داسې ورکه چې لکه محبوبې ته ورته غاړه وزي نو کوم موږ دلته خوند درکې د محبوبې والا کا چې د عبادت تاسو تب وګرځي سم وګرځي تبا فطرت چې محبوب ته بس ورته غاړه وزي چې محبوب ته را لاس را چاپی رکھ چې دا داس تاسو تب وګرځي او چې دا تاسو تب وګرځي اوم به عبادت وي اوم به لذت وي پیګه کنه قاریان اوم به څه شي وي عبادت او اوم لذت نو دویم شي هغه څه شي استغفار